خوخه مصر ډیر کې ستاسو مصر خاوه که زه به ته یو خپل نوټ ولیکم زه پرچیرو خولم کنه او زه دا مور دعا کولم دن تزام دلته غریب ده بل وطن تزام وی و مور دعا کولم دن تزام دلته غریب ده بل وطن تزام تخجل ده تخبر ده بیا ګوره پرشته جانې لاس کاله مسافری وکړه خو ماګم دا ولور پرانه شو د چی ولور دا د چی ولور لاس لکر په نورم غوړی او ولور مونه په لاس لکر باندې خو لاس لکر مور کې لاس لکر نورم غوړی ښا د دې لپاره چې لاس کاله پټې شو په کال کې یو یو لک روپۍ ډیر باندې ځه اول مستړم ماشي رټه کې دی رچ علیکم تنه دې زړه خپه د زه خو دې وطن خوشحالته تر غولیم مونږه وطن د ټکوم وطن ټکی کې یار دا وطن چې دا کنه په ملیونو په کروڑو پیسې راغلي کومه ګم دا مړک نه لري خدای میرا لاس کولم نیم جنگو خراب کو او نیم ولورو خراب کو ولورو شوی په لاس لا کر پي اڅه دا لاس لا کر پي واده وکړه کنه خو ته خزه کړی دو خزه کړی او لاس لا کر پي واده کنه لاس لا کر او لاس لا کر مور پراکلی اوس لاس لا کر نورم غوړی وي چې په دې باندې به ته غوکی تیلاب کیږي او دا شاندار واده هوټل کې کیږي واده هوټل کې کوي او د په خواګر بکنی نور نشته سپینی ختی دی ای خدای خکی سر مده یو خو سر مده کنه سمع خلک وری مو د کوانت کورته کوریږي نه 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 وی چې زړه ټیکټر په خپل رسم کې لري کنه هغه په جوړو ما خدا کسې د خبره دو ته پیګی ویلې اوس دا خبره دو چې څه ته پیسې ته نو خولي کسې تبا کوم کې سره وکي منځه کبو دیږي اخه خبر نه دو چې تاسو نه پیسې وخلی په هوټل کې اي خلکو ته ویل کې چې جيبونه ډاک لري دا هوټل ډیر مډور مراز رغوله ده پیسې د پوکیګ دي توني دا ورکه دا جل ورکه دا استاد دا نه دا خبر دغه غوښمنې سم پیسې د وخلی لیکن پیسې د په خام مصرف کې من ځکه د پوخلی ته د کورو خوسته و پکنه سره در خوده څوکڅه کوي چې جلکې چولې وینور سولته نوستوي چې اله بروزی نشته هوټل څوکڅه کوي چې داري مړې خدوا ته به خپه ماجي چې څکلو به خبرې بعد سره د سکی څه کول مړای نه و ټیکټر خو خبره ته باوی سره کې کینی من ځکه بو وکړ خپل ملټي بو روخ لای سرمن مو بوسی سرمن مسافرې ته و برباد کو او دا رقم پرښتا مو ته جان خزه می کړي او اوس د مله سرمن و بوسی اوس په مطلب روخ لای واښو سپرښتا ته لا کوم وکې دا ګوره کس پرښتې جانې په دې خبره باندې ته خپه نشې دا ټول د قسمت خبرې دي ته مو داسې میړه بوکې تخل مړه بوک خدا دنه تاوان خدا اوس ته خزل لري کنه نه کنه کړه کړه لاس لا کړو په مور ولور می ولور مور کړه خدا دې کړی دو خلا دې موته شه به فرشتہ څه کوي نه مونږ مونږ حق پرغه کې اوس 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 بو اوس ته ویلي خزه څه بو اول دې بالې وانی غیبات کې وانی خپای اوس خور شي شي تونې کې اوس بو دوی ما کې وخت یاره درې سوالې سي سارتا اند دې غونتی دا ولور می مور کړه دا لاس لا کړو په نورم نه غوړي ته خوشتوال کی ته ته اول کی د خطی دي توت کړی اوس دې دې اوس بته د ته بده دوه حل را مطر او باسي قربان شم داری بو کوچی داری خبره داری دو چی ټیکټار خو ولا خبره نو اوس که سیمون وطن کی منځکه په خا خوګه منځکه دو مونږ ته سی باید خپل منځکی وکړو د خو د سخورنی به ته افتخار وکي چې دا ته ته اوس منځکه کوي ځکه چې مونږ په پاکستان انډیا د خدای خکه چې مونږ ته د خپل میوه شین روی څکول وانه وی کدا ته وکړي ته بخول بازار کې خپل سودو خرڅه کی تجارت دی بوچلان چې مونږ به ته سودو وکړو یو خبره ده و خبره ده کنه چې ته مو ته یو خایسته ویډیو جوړوي خو چې دا ولور کم شي دا دستور کم شي بس کنه به ته او زمونږ مارکیټ مخ خراب او سبب مونږ باندې څو خلین نه راکې ځکه چې بس دا خلک تبادر بس خو سيد وګو په مسلاد کوه سيد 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 و ته په خلنځ کې چې کې اره څه دا ته وتر کې زه جوس سره غلای ما کنه تخیر دا اله کېږي ته هر اوس د برنامه تر راځي او شي اخلي دې دې او زه برنامه ای پښتي و زه هم کنه دا ګورم دغه خو زه دغه ما کلرم ته خو یې ګونی صحیح و زه د برنامه نه و زه برنامه نه و زه ای فرشته